لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد. د شرعیت په سبق کې موږ دې ته رسیدلی وو چې الله رب العزت دو امامان پیدا نو دا دو شخصیات پیدا شو. یو امام ابو الحسن اشعری سے او دویم چې دی ناغه امام ابو منصور الماتوریدی سے. تاسو زمانه د دوه حالات بیان کړو. امام ابو منصور الماتوریدی چې دی نو دام د اشعری پسان یو زبردست مناظره محقق او دا کمال دا چې د امام بني فصل تمام تصانیف چې 15 کتاب دي او تاسو ته مشمار کړو دغه په عصري علم کلام کې اچولو د 50 نه زیات کتابونه لیکلي دي. هر کتاب په خپل ځای مارکت الاران او اکثر کتابونه د زمانه حوادث خپلوي او دغه په کتابونو کې تفسیر دغه په اتل جلد کې چاپ شو د ترکیه تعویلات اهل سنت والجماعه دا غینوم د پېښه او د متقدمینو په تفسیرونو کې دا مشکل او ګران تفسیر حل ګران زګورم دا څه دي چې سلم نه عبارت کم نه دي حالانکه متقدمین په عبارت کې سهل وي لیکن ماتوریدی خدا عقل نه عبارت د کتابونو ګران. دا بل کتاب دی کتاب التوحید هم چاپ شوی دی. اواز یو خبره تاسو ذکر کوم د مردان یونیورسيټي کې نن سبا سونه علاقان چې د عبدالخان یونیورسيټي پیږي اگست د امام ماتوریدی په تفسیر او تحقیق باندې یعنی دغه علاقان چې د عربی د ابجد د نمنی خبر د کلام او د منطق د ابجد د نمنی خبر هغه خلاصه کې دغه استادان ټول اطفال نابالغ دي نو هغه را لګیدل دي او د تعویلات اهل سنت تفسیر ترجمه او تحقیق دون سخت زینه دی باغی کنه ما یو پی ډی ولک وی بده نه پویو یو ځای نه درو ما په دې نور پویو په دې نه پویس اسکول استاد خریته ګوره پساره شپې ته ګوره یونیورسيټي ولا برازیل امام اهل سنت سے ما ورته سوال جواب کړی ما دا تاسو تخریب کوي تعمیر نه کوي چې دا کوم څه اهلیت درکې نه یې نه ولې کوي لکه د ولاده کانو د بخاری کولو کړي دا تخریب دی کو تعمیر تخریب دی دا تعمیر نه نو ما آسان تفسیرونه تفسیر خازن ترجمه تفسیر بم کړو تفسیر ابن جرير طبري سے د متقدمین هغه آسان د روایت دی پکې داغه تفسیر بم کړو تفسیر ابن ابي حاتم نے داغه ترجمه هم کړو نو تاسو د مچو بند خلاص شو نو ما اتفق لا تاسو زما په کې بعد شاګردان دي پروفیسوران ما اتفق لا تاسو د تمام استادان نه ولدي ما صرف د یو صفحه عبارت وي نور صفحه او تاسو را لګیدل دا تعویلات اهل سنت تفسیر چې کومه ترجمه کوي ما دا بغیر کې خدای باندې تاسو کې خدای عمرانی څه کوي دا وسار تا ګور خریدا ګور پساره شپې تا ګور او بل متل خو تیار دي نیکو بس یو تر مورې نه لازم غټرامیان نو على كل حال زدا وایم چې ګور کدی امام قدر وکړي او دا څنګه چې په جرمني کې د اصول فقه کتاب نسخه پراته د ماخذ الشرائع او ابو الحسن اشعری د دوانو زبردست کار کړل په دوانو کې فرق دا دی چې د ابو الحسن اشعری سے حالات چې زیات ملاوي او د تفتزانی سے حالات کم ملاوي دا ماتوریدی سے حالات کم ملاوي د ابو الحسن اشعری سے په حالات باندې کتابونه ډېر دي علماء تذکری کړی دي لیکن دغه په کتابونو کې مشهور کتاب چالي کړی دی دغه په حالات امام ابن عساکر دا غینو تبیین کذب المفتری فيما نسب الى الامام ابي الحسن الاشعري تبیین کذب المفتری فيما نسب الى الامام ابي الحسن الاشعري او د امام مادری سے حالات باندې تفسیری کتاب خوب طرح دستیاب دي حضرات دوله خدمت کو دویم فرق دا فرق چې امام ابو الحسن اشعری سے
مناظره ډېرې زیاتې کړي او د مناظرې په طبیعت کې کله کله شدت راشي. اعتدال چې څنګه پکار یا باقي باطني چې کله یو سړی کثرت سره مناظره او بل طرف ته امام ماتریدي سے دونه مناظره نه وکړي کله ته اهل بدعت نو ما ورونه هر کې صحیح خراب دا غوبر خپل ته په بغداد کې وي دلال تپل الته مو خدا سره نو هغه مناظره کمی کړي ا دې وجه نه په هر مسله کې د اعتدال دامن 100% راټینګ کړل ځکه مو ماتریديان پېښه او دې دوه حضرات دونه خدمت کو چرستو ائمه اربعه چې خپل نسبت کې دي امامانو ته نسبت کې ائمه اربعه متبعين چنانچه امام مالک سے چستونه مقلدین دي ټول پټول اشاعره د امام شافعي سے درې اسه دا اشاعره دي یو حصہ پکې ماتریدي امام احمد بن حنبل سے اکثر اشاعره او د دې نه علاوه دې طرف امام ماتریدي سے متبعين څوک دي نو تقریبا په حنفیو کې سلسان چې دا ټول پټول ماتریدي دي یا دا څو چې درې سي ماتریدي دي یو حصہ پکې اشاعره او په شوافیو کې یو حصہ چې هغه ماتریدیان دوی حصے خو هغه د اشاعره دي یو حصہ پکې ماتریدیان او د دې شهرت دونه وشو چې رسول وټول خلکو فخر کو چې موږ اشاعره ماتریدي رسول د اهل سنت والجماعت دویم نوم څه پرې وته الاشاعره والماتریدي ما د دې ذکر په خپل مقدمه کې د کتاب باندې کومه مقدمه مالي کړی ثم برز من بعدهم على ساحة العالمين العربي والإسلامي عديد من أبزاز الجهابزة وجبال العلوم الذين أفنوا أعمارهم الثمينة في الدفاع عن عقيدة المسلمين وحوزة الإسلام وخاصة ما كان من الإمامين أبي الحسن الأشعري وأبي منصور الماتريدي فقد لعبا دورا أكثريا تحصينا للعقيدة الصافية المعتدلة فصنف الكتب والرسائل في كثرة كاثرة دور امامان الدنيا كتاب نوريك او وناظر تسنية ودافع وكافح ولم يقف ذلك بوفاتهما لأن دي ملوش خبر أحد مشروع بل ترك وراءهما جيلا من الفضلاء الأباخرة يو غط تيم ندان رفت بريخو دخلوا شاگردان حيث قاموا في العالم بإعلاء كلمة الله تعالى والدفاع عن بيزة الإسلام فاستقر رأي الجماهير الجمهور الرأي ده قرار شوى أنه إذا أطلق أهل السنة والجماعة يراد بهم الأشاعرة والماتريدية كلام أهل السنة والجماعة إطلاقي مراد بسوقية أشاعرة ماتريدية كذا ده حوالي ما بإتحاف وسادة المتقين ده لما زبيدي سيباركري وكل من جاء بعدهم نسب نفسه رمزا بأنه من أهل السنة وفخرا إلى الإمام المبجل أبي الحسن الأشعري وإمام الهدى أبي منصور الماتريدي رحمهم الله رستنی چې کم کس راغلی هغه تورې فخر خپل انتصاب دي دوه امامانو کې یو امام تکړه او ما یو بل خبره ذکر کړې دا ما په کتاب کې څه نه لیدلې او د خپل استقران مې دا ذکر کړې د امید چې صحیح وي ومن العجيب أن هذين الإمامين لم يلتقيا طول حياتهما وإن كان أسرهما أسرا واحدا ورغم ذلك لم يتحولا عن الجادة المستقيمة قدرة شبر ولا طرفة عين السرق إذا نفوا من أهل السنة أنه يولدن ندوان إمامان وإذا سكنا وما وقع في بعض المسائل من الخلاف فخلاف لفظي أو معنوي يشابه اللبس هذه دوانو بمسكة كم اختلاف أبو الحسن الأشعري وماتريدي في بعض العقيدة بمسائله عقيدة ما زلت باسطة يقول خطاس تبين ده اختلاف لفظي يا معنوي ده مشابه ده لفظي اختلاف يا معنوي مشابه ده لفظي ده اختلاف ده أشاعرة وماتريدي وبسو مسألة كده بعض حضرات کوي چې دا درې مسلې بعض حضرات کوي چې دا دولس مسلې لکه امام ابن کمال بادشاہ په دې باندې رو کتاب لیکل دي او هغه په کې دولس مسلې ذکر کړي چې دا د اشاعره د ماتریدیو په مس کې مختلفون فيها هغه دا خبره هم او نظم الفرائض وجمع الفرائض په نوم سره نظم الفرائض وجمع الفوائد په نوم سره علامه شیخ زاده سے کتاب لیکل دي چې په هغه کې د اشاعره د ماتریدیو مسائل ذکر کړي نه اصل ذکر کړي دي او یو بل کتاب الروضة البهية في الاختلافات بين الأشاعرة والماتريدية
علامه ابو عذبه سے لیکلي ابو عذبه هغه تقریبا داسې مسائل ذکر کړي چې دا اشاعره د ماتریدیو په منځ کې مختلف فيه دي سوسلوي او یو بل محقق تر شوی دی د یو رسمي صدې ډېر نابغه او مادي کې ذکر دار کړي امام کمال الدین البیاضی او دې کتاب لیکلی دی اشارات المرام عن عبارات الامام ما تاسو سر کې د خبره کړو العبارات المنيفه عن كتب ابي حنيفه د امام سے د کتابونو نه یو متن تیار او بیا هغه باندې په خپل شرح ولیکله نو نوم ولدا کې هو اشارات المرام عن عبارات الامام دا کتاب په زمانه کې د مصر رچاپ مو پروسټ کو بیا چې سید والا د زمزم والا ته ویل چاپ سمارګرو وته چاپ کو اوس هغه نسخه بیا مفقود شي ما ارکان لکان راوختي چې دې شی بیا چاپ کړو به غواړي ډېر قیمتي کتاب د استاد محترم دا مولانا امین اورنګزیب سے خواهش دا چې دا کتاب چې دی نه داخل نصاب شي ما دې ذکر امام سے پاکستانی فکر کړو تاسو یادم دي کنه اوس کتاب نو د ویلې دي چې په 500 مسلو کې د شاعرو د ماتریدیو په منځ کې اختلاف دی تاسو 500 او علامه کوثری سے دا قول راجح کړی دی بیازین د فن محقق دی کوثرین د فن محقق دی قول راجح دی په 500 مسلو کې د شاعرو ماتریدیو په منځ کې اختلاف دی او تاسو موږ د اختلاف اکثر لفظي دی لکه ګور دا قضیه ده چې ته انا مؤمن ان شاء الله دا ویل جایز دی کړی دا انا مؤمن سره ان شاء الله ویل شو کنه شو ویل ماتریدی حضرات ویني شو ویل ځکه یو سره په ابو کې ولاړې دی انا فی الماء ان شاء الله دلته دا ان شاء الله ویل ستوک نه جوړي دا په ابو کې ولاړې دی انا فی الماء ان شاء الله وای او اشاعره وی شنه ان شاء الله انا مؤمن ان شاء الله ویل پکاره په اعتبار د معال سره ځکه د خاتمه پته نه لري امید دي چې زموږ مسلمان دا اوس لفظي اختلاف پېښ وي لفظي اختلاف دا قشنګ اکثر اختلافات پېښ نو ارز مدا کو چې اهل سنت والجماعت دویم نوم چې د اشاعره ماتریدی شو په دې باره کې ما یو قیمتي حواله لیکلې ده او دا حواله د 1 کروڑ روپیه بل ځکه دا نشته الحمدلله دا ماته ملو شوی قال الامام عبد الوهاب الشعراني رحمه الله 1 کروڑ روپیه حواله وسو کې کوي عبد الوهاب شعراني سے پیژنې مشهور صوفي سوي ثم لا يخفى عليك يا اخي ثم لا يخفى عليك يا اخي أن مدار جميع عقائد أهل السنة والجماعة يدور على كلام قطبين ثم لا يخفى عليك يا أخي أن مدار جميع عقائد أهل السنة والجماعة يدور على كلام قطبين أحدهما الشيخ الإمام أبو منصور الماتريدي أحدهما الشيخ الإمام أبو منصور الماتريدي دا لسه شو سره ماسکي بل لک راځي والثاني الشيخ الإمام أبو الحسن الأشعري والثاني الشيخ الإمام أبو الحسن الأشعري فكل من تبعهما أو أحدهما فكل من تبعهما أو أحدهما اهتدى وسلم من الزيغ والفساد في عقيدته دا خير دي مني كده عبارة دا كتاب خاص بتوزان عليك انچانی او صداوانه فرق دی دا ولې تاسو پیدا ده پاره نو ما پکې تجارتي پیدا نشته ولې نه چاپ کړو ها ما له دوه بدرې نسخه را کړې سره اما مفتي وی شي ما زه خپل نسخه نه دی نشته بلکې دا ما غبروتې نسخه چې وا د اردن والا دا هغه ولې چې پروتستانت کله هغه ټول روانه سفیر او دی را کړم دا پېښه خدا دا نو اخلي ها او دغشن وقال ابن حجر الهيثمي المراد بالسنة ما عليه إماما أهل السنة والجماعة الشيخ أبو الحسن الأشعري والشيخ أبو منصور الماتريدي ويكلم جد أهل السنة والجماعة ذكروا شيء المراد بتسوقيا إمام أبو الحسن الأشعري إمام أبو منصور الماتريدي بيشوف خبر أو بيامخي مالكي لدي وقد ذكر مثل ذلك الإمام ملا علي قاري والعلامة الزبيدي والعلامة التاش كبري زاد في كتبهم وكذا ما حوالي ورکړي او بیا په فروع کې یا ساته ګوره باندې خلکو دا اشکال نه چې د امامانو په فروع کې اختلافات دي نو په عقیده کې هم اختلافات دي نه مذاهب اربع په عقیده کې یو او که دي اختلافات نه فروع کې هغه ډېر کم دي ها هم ډېر کم نو دا غي
یو حواله ما نقل کړی دا ويشهد واعلم شرب عبارته وکي لیکي نو بیا کتاب ځان لوخ لوي واعلم ان المذاهب الاربعه المتوارثه المتبوءه څنګه عبارت ندي واعلم ان المذاهب الاربعه المتوارثه المتبوءه يد واحده في الاعتقاد يد واحده في الاعتقاد وما وقع من الخلاف القليل فهو في الفروع دون الاصول العقديه ويشهد على ذلك ما قال قاضي القزان الإمام تاج الدين السبكي في كتابه معيد النعم ومبيد النقم ده كتاب ده سير دي بدك تاج الدين السبكي سے عبارت ده غورا وهؤلاء الحنفية والشافعية والمالكية وفضلاء الحنابلة ولله الحمد في العقائد يد واحدة عقائد كسلو مذاهب يودي كلهم على رأي أهل السنة والجماعة يدينون الله تعالى بطريق شيخ السنة بالحسن الأشعري لا يحيد عنها لا يميل عنها إلا رعاه من الحنفية والشافعية سرد الحنفية والشافعية ورغم جماعات الذين أوردين لشيخ معتدل شوي أو تاش تمامين بعض بقي معتدل الحنفية كده كزمخشري والشافعية كده كأبو الحسين صاحب المعتمد البصري نو لا يحيد عنها إلا رعاه من الحنفية والشافعية لحقوا بأهل الاعتزال ورعاه من الحنابلة لحقوا بأهل التكسير بشر او باقي ټول پټول چې کوم دي اسديه هغه اهل سنت والجماعه کې داخل تاسو ما دا عبارت را او یو بل خبره ده علماء دیوبند څو نو قاری طیب سے یو کتاب لیکل او دا د هغه کتابونو کې اخري کتاب او دا هغه کتاب نوم دی علماء دیوبند کا دینی رخ اور مسلک مزاج چا سره شته شاباش دا وګوره دا دې مطالعه ضروري دیوبندیه ته پیژنې باقي په قاعده باس کړي نو دوی او د علماء دیوبند په مشرب او مسلک او ویل دي چې علماء دیوبند اشعریت پسند ماتوریدی اشعریت پسند یعنی علماء دیوبند چې دي هغه ماتوریدیان دي خدای شاعرو چې قول نشي کوشش کوي چې د ماتوریدیو د قول سره تطبیق ورکړي دا د اخري کتاب او زه په دې ویل چې علماء دیوبند اشاعره ماتوریدی دي نو موږ اشاعره ماتوریدی ښه پېښور دې د پروسات خبره پوره شو سبا ما ان شاء الله د شرقید العقائد النسفيه مصنف علامه نسفي سے حالات بیانې او د تفصیلي سے بحث کوم نه او تاسو مخ روان دي بیا